اصل کې خبرېږي زمونږ امام ابو حنیفه دا مسلک دی چې مړي نه اوري. دا امام ابو حنیفه مسلک دی چې مړي نه اوري. دا یو ځل وی امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په لار باندې ته یو سړی دی هغه راغلی قبرونو ته لګیا دی وایي چې دغه دی دا د شپږو میاشتو نه زه راځم او تاسو ته لګیا یم او تاسو زما دا کار ونه کړو. نو امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ورته وفرمایل چې جاهله که هغه اجسارو څخه خبرې کوې چې هغه نه اوري او زمونږ په دې کتابونو موږ طالبانو ته چې وایو نو په دې شاشي کې د اصولو کتاب دی ړومبنې په دې کې دا مسله ده چې یو سړي وویلې چې زه به د دې سړي څخه خبرې نه کوم که ما وکړې زه قسم یې وخور د څه به خبرې نه کوم او مړ شه او خبرې ورسه وکړې نه حانس کېږي ځکه هغې نه اوري. دا زموږ په دې کتابونو کې لیکلي نو چې هغه ستا خبرې نه اوري نو تا نه خبر نه دی نو ته څنګه ورځې او دا ورته وایې جومات ته راشه او 2 رکعته لمونځ وکړه بس کار به دې کېږي. حضرت زکریا علیه الصلاة والسلام په مانځه باندې ولاړ دی په خپله بالخانه کې او وایي چې به خدای ماله بچی راکړي. نو فرشته ورته راغله او هغه ولاړو په مانځه باندې چې ستا سوال قبول شو ستا سوال قبول شوی دی الله به دې بچی درکړي. او کلم چې پیغمبرانو علیهم السلام ته تکلیف راغلی دی هغې بنډکړي په مانځه باندې ولاړ دي. د نبي علیه السلام باره کې راځي اذا حزبه امر بادر الی الصلاة کله چې به په هغې باندې تکلیف راغی منډه به یې کړه په مانځه به او به یې فرمایل فان قرة عین لی فی الصلاة زما د سترګو یخوالی په مانځه کې دي. دې وجې نه زمونږ تفسیر مدارک هلته اوس ما سره هغه جل نشته مدارک دا لیکلي دي چې فإن المرادات تطلبو بالصلوات مطلبونه په منځونو باندې حاصلېږي. که د خدای نه خپل مطلبونه حاصلول غواړئ مال غواړئ دولت غواړئ عیش غواړئ آرام غواړئ امن غواړئ جنت د الله نه غواړئ بس الله تعالی نه غواړئ. او یو سړی وایي ته د چا نه غواړې که نه نو هغه وایي چې الله یغضب ان ترکت سؤاله الله غوسه کېږي چې سوال دې نه کوي چې الله نه سوال نه کوي نو الله درته غوسه کېږي. و بني آدم حین یسأل یغضبو او د آدم بچی چې دی آدم علیه السلام بچي د هغې نه چې غواړي تندی تریو کړي. تاسو ماله چې ما سره چېرته چاندې له لاړئ تاسو پته ولګي زما داسې دوستان یې چې زارېږي وایي چاندې له ورشوه تندی یې تریو حالانکې زکات دې غواړو نور چاندم تی نه غواړو هلکه زکات پسې راغلي وې مدرسې له زکات راغلی او د هغه را تندی یې کوچ شي. دا انسان دی انسان بخیل دی دنه چې څه غواړي د تندی یې تریویږي. دې وجې نه هغه رب نه وغواړه چې نه خفه کېږي که نه یې غواړې. او دا حدیث کې راغلي که دا انس او جن او مشران او کشران ټول راجمع شي په یو ځمکه کې او ټول د الله نه سوال وکړي چې موږ ته راکړه او موږ ته راکړه او ټولو له به الله تعالی هر څه ورکړي او د الله په لاسونو کې چې څه دي د هغې کې به ذره بره کمې را نه شي. حدیث دی صفا ځکه وایي